رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د نفل لمانځه په ادا کولو کې دونه ډېر درېدی چې پښې مبارکې به وپړسېدلې. نو حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها په تعجب سره پوښتنه ځینې وکړه: تفعل هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. يعني تولي داسك به ولي دون تكليب أو زحمت فرزان راولي ولي زان دون استريك به حال داك الله عز وجل استاد مخني أو رستني خطاوي در معب كريد. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يه بجواب كي وفرمايد: أفلا أكون عبدا شكورا. آیا د الله عز وجل شاکره بنده نسم؟ نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شکر په دې معنا سره نه کوي تعریف چې شکر یوازې په ژبه سره حمد او ثنا ده، بلکې شکر د خولې پر حمد او ثنا سربیره د جوارحو او اندامو و هر هغه عمل ته ویل کیږي چې منعم حقیقي الله عز وجل پر راضی کیږي. نو ذكر شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله ده شكر په معنا کې دغه ټول شیان سره یو ځای کړی دي، او ده شكر په وصف یا تعریف کې وایي: شكر ده بنده پر ژبه ده الله عز وجل په حمد او ثنا سره ده نعمتو اظهار دی، او په زړه کې ده الله عز وجل ده محبت اثر دی، او په اندامو سره د الله عز وجل طاعت او عبادت دی. یعنی شکر هغه وخت په وجود راځي او ادا کیږي چې دغه درې کاره وکړي: اول، په ژبه سره به د الله عز وجل حمد او ثنا وایه، د بنده پر ژبه به بېله الله عز وجل د بل چا تعریف او ثنا نه وي. دوهم، د بنده په زړه کې به بېله الله جل جلاله د بل چا محبت نه وي. یعنی دغه نعمتو به ستا په زړه کې د الله عز وجل د محبت اثر در اچولی وي، په زړه کې به بېله الله جل جلاله د بل چا محبت نه وي. که په مخلوقاتو کې د یو چا سره محبت درلودی، هغه محبت به هم فی الله ولله وي، د هغه محبت اساس به الهی محبت وي. دریم، کم وخت چې په زړه کې د رب عز وجل محبت پیدا سي، نو د دغه محبت آثار او علامې و اعضاو یا اندامو ته نقل کیږي. په کم شي سره چې حبیب عز وجل امر کړی وي او په راضی کیږي، اعضا او اندامونه هغه اوامر او اعمال عملي کوي، او د هر هغه شي څخه چې حبیب عز وجل منع کړی وي د هغو څخه پرهیز او اجتناب کوي. نو وروڼو، کم وخت چې پر خوله حمد او ثنا، پر زړه د الله عز وجل محبت، او پر اعضاو د الله عز وجل اطاعت موجود او ښکاره سوه، دلته نو حقیقي شکر په وجود راغلی، او دغه انسان ته حقیقي شاکر ویل کېدلی سي. او د الله عز وجل دا قول چې د سورة الضحى په 11 نمبر آیات کې فرمایي: واما بنعمه ربك فحدث، يعني بنعمت ده رب خپل خبري کوا، ده خپل رب نعمتونه خلق تبيانوا. ورون په دغه آیات شریف کې په تحديث او بیانولو سره مقصد داد چې ده الله عز وجل نعمتونه بیانوا او ښکاره کوا. لکه یو څوک چې وای الله عز وجل دا احسان را سره کړی دی، او ده غفلانی نعمت را کړی دی، او یادا چې د نعمت د بیانولو څخه مقصد د الله عز وجل و دین ته دعوت دی، د رسالت رسول او د امت تعلیم مقصد دی. خو حق او بهتره معنا یې دا ده چې دغه دواړه ځینې مراد او مقصد دی. هم به د الله عز وجل نعمتونه بیانوي، هم به و اسلام او اسلامي شریعت ته بلنه او دعوت کوي. انسان به هغه خپل د گمراهی او جاهلیت ژوند ور په یادوي، او وایي به چې الله عز وجل د هغه تاریک ژوند څخه و دغه نور او روشنایی ته راوستلم. لکه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې خپل د جهالت ورځې به ور په یادولې،
چې څنګه مې هغه خپل اله او معبود چې د خرما څخه مې جوړ کړی و وخوري. او بیا یې دغه د جهالت پر ورځو خندل. نو هر مسلمان پس له هغه څخه چې الله عز وجل یې غني کړي باید د خپل فقر او احتیاج ورځې ورپه یاد کړي. همدارنګه هغه پخواني تر هجرت د مخه د تکالیفو او زحمتو ډکې ورځې ورپه یاد کړي، او بیا دغه تر هجرت وروسته ژوند تر نظر وباسي چې الله عز وجل د امن ځای ته راوستلم، او زما په اقتصادي او اجتماعي حالت کې تغیر او شوالی راغلی. دغه حالات بیان کړي، او د دغه بیان په جریان کې خلق و الله عز وجل او اسلام ته دعوت کی. دا د هغه تلاوت سوی آیات شریف و اما بنعمت ربک فحدث ترجمه و او اوس به بیرته و شکر ته راسو. شکر پر دوه قسمه دی، شکر عام او شکر خاص. شکر عام هغه شکر دی چې یوازې د دنیوي امورو دپاره ادا کیږي، لکه یو څوک چې پر لباس، خوړو، مال، صحت، موټر او داسې نورو شکر ادا کوي. او شکر خاص هغه شکر دی چې په اخروی امورو پورې تعلق لري، لکه یو څوک چې پر ایمان، توحید، علم، هدایت، د عبادت توفیق، د ښځې او اولاد پر اصلاح او نورو اخروی امورو شکر ادا کوي. مګر متاسفانه نن ورځ ډېر خلق یوازې او یوازې عام شکر، یعنی پر دنیوي امورو شکر ادا کوي، خاص شکر ځینې هېر دی. دا ولې؟ ځکه د دنیوي امورو فایده او منفعت محسوس او نقد دی، چې دا د انسان طبیعت دی چې نقد او حاضر شیان خوښوي. محترم وروڼو، د دې بحث په آخر کې به د بحث خلاصه او نتیجه په اختصار سره بیان کړم. علماء کرام وایي شکر درې رکنه لري، او انسان تر هغو نسی شاکر کېدلی چې دغه درې رکنه د ده په شکر کې موجود نسی. اول، د الله عز وجل پر نعمتو اقرار او اعتراف. هغه داسې چې د نعمتو نسبت به زموږ پوهې، ذکاوت او کوشش ته نه کوو، چې وایو دا زما د پوهې یا کوشش په سبب مې فلانی شی لاسته راوړي، یا ووایو چې دا نعمت زما د منصب، مرتبه او قوت په خاطر را تحاصل سوی دی، بلکې د نعمتو نسبت به یوازې او یوازې و الله عز وجل ته کوو، چې دا د رب عز وجل احسان او اکرام دی. تاسو ته معلومه ده کم وخت چې قارون د هغه نعمتو نسبت چې وده ته ورکول سوی وه و خپل ځان او خپلې پوهې ته وکی، الله عز وجل دی د ده کور، د ده مال ټول په مځکه نه نیسته. کم وخت چې د شکر دغه اول رکن چې د الله عز وجل پر نعمتو اقرار او اعتراف دی پر ځای سو، د نعمتو نسبت مو یوازې او یوازې و الله عز وجل ته وکړي، نو د دې په نتیجه کې طبعا پر منعم حقیقي الله عز وجل ثنا وایو، حمد او شکر یې ادا کوو، چې دا د شکر دوهم رکن سو. د شکر دوهم رکن دا دی چې د الله عز وجل پر نعمتو حمد او ثنا ووایه. نو کم وخت چې دی د نعمتو نسبت و الله عز وجل ته وکړي، او بیا دې د دغو نعمتو په مقابل کې د رب عز وجل ثنا وویل، دلته نو د شکر دریم رکن په خپله په وجود راځي. د شکر دریم رکن دا دی چې د الله عز وجل د نعمتو په واسطه د الله عز وجل رضا طلب کړي. کم وخت چې د انسان دا یقین سو چې الله عز وجل منعم دی، ټول نعمتونه د ده جل جلاله د طرفه څخه دي، او بیا یې د ده عز وجل ثنا وویل، نو د دغه انسان سره دا نه ښایي چې په دغه ورکړه سوو نعمتو سره د الله عز وجل پر نافرماني کومک وغواړي. مثلا مال د الله عز وجل نعمت دی چې ماته یې راکړی دی، زه باید په هغه سره ربا او سود ونه کم، حرام کارونه په ونه کم. نه داسې لکه د نن ورځې ځینې مالداره انسانان الله عز وجل د مال نعمت ورکړی وي، خدای فخر او غرور، تکبر او اسراف پکښې کوي. د الله د دین
ده ترقي او دعوات ده.